السلام علیکم، امید لري چې واړه به ټیک ټاک او خیر سره ویو. نننۍ ویډیو ډیره مزدار ده، انټرسټینګ ده. تجربه به تکوم چې دا بیټری وال تارونه چې کوم راغلي دي، دا به دا سولر وال چې کوم تارونه راغلي دي، ساری سولر وال چې کوم تارونه راغلي دي، دا به موږ بیټری ته الټه ورلګو چې تشه به کیږي. ا به تشکارم، دا سولر ده او دی دا هغه سولر ده چې هغه ریپیر کړی مې وه. دا تاسو ښکاری دا تارونه کلر خو دا دواړه سر دي، دا تارونه خو مې بل تور سور مې نه سره مدر، خو دواړه سر دي. خو آج مې منفی جمع درته ښکاری دي، وولټ تشکارم چې وولټ شوره دي. دا چې کوم ده دا جمع ده او دا منفی ده، نو دغه وولټ تشکارم. دا بیټری چې ده 50 والا بیټری چې ورته وایي، خو اصل چې 85 نه. دې باره چې مې ویډیو جوړ کړی، دا ویډیو اخر چې به تمیلاو سي او ډسکرپشن چې به لینک هم تمیلاو سي، چې دا بیټری مده چې کوم ماډل لیکلی او امپیر پرې کړی. بهرحال دې ته به موږ الټا کنیکشن ورکو د سولر یوال، بیا به ګورو چې دا څه شی کوي. هغه نه مخکې زه تاسو دی وړ ښکارم او د هغه وال امپیر ته ښکارم، سولر وال امپیر ته ښکارم. او دا اولټ تشکارو چې اولټ شوره دي، دا 20.19 اولټ دي. او دغه سولر امپیر تشکارو چې دغه امپیر شوره دي. د ملټی میټر استعمالولو باره چې مې هم ویډیو جوړ کړی ده، دغه ویډیو هم لینک په هم تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو سي او اینڈ سکرین چې به تاسو ته ویډیو هم ملاو سي. اوس امپیر تشکارو، امپیر پر موږ چې شاو کو، امپیر پر موږ دا بیټری تارونه چې کوم دي، دا بخپله مچ سره شارټ کو. ترنګ به شارټ کو، داسې به شارټ کو، داسې به شارټ کو. او دا 5.80 5.85 امپیر خلی. اوس په دا بیټری ته الټا کنیکشن ورکو، د سولر نه چې کوم تارونه راغلي دي، بیټری ته به الټا کنیکشن ورکو. یې غره مخ چې یو ډایوډ ته پچی لګوم. ډایوډ دا کار ده، ډایوډ باره چې مې مخکې ته ویډیو جوړه کړې ده، دې لینک په تاسو ته ډسکرپشن کې ملاو سي. دا 10 امپیر ډایوډ ده، تاسو ته ښکاري پرې کړې دي، دا وینې ده 10 امپیر ایم آی سي. نو دا سایډ چې کوم ده، دا سایډ کې توټ ده او دا سایډ چې ده دا کینوډ ده. نو دا کومه کې توټ چې ده، دا موږ دا جمع سایډ ته ولګو. دې دا کاری چې دغه سایډ ته چې ده جمع داسې نه چی پشي، او جمع چې دغه سایډ ته ورکه به داسې جی پچی. دې ته چې منفی سایډ دلته ورکه به منفی داسې جی پچی، او چې دغه سایډ ته منفی ورکه به منفی دار نه جی پچی. ډایوډ دا کاری، نو موږ به دا الټا کو. دا سولر چې کوم شاته لګیدلی ډایوډ، دا دې بار لګیدلی چې دا سولر سیل خراب نسی، ځکه چې سولر سیل ته بیټری کنیکشن غلط وکي، نو سولر سیل چې کوم دا موږ سولر پلیټ چې کوم دا بیا هغه وولټیج کم سی، سولر سیل سیلونه چې دی خراب سی، کوم وړ وړ سیلونه پیشکاری دا دا سیل دا سیل دا سیل دا سیل دا سیلونه به کمزوري کوي، موږ ته وولټ کم راکې. نو دې خرابولو لپاره چې وایي دا خراب نسی، دې پر دا ډایوډ شاته پچی لګیدلی، چې دا ډایوډ لګیدلی نو غلط کنیکشن کو، دلته بیټری ته الټا کنیکشن کو، نو بیا دا چې دا خپل مخه پټاو سی. نو دا به زه یو تپچی لګوم، هلته پچی لګیدلی دی، غچې مې لګولی دي چې کومه سولر ما جوړ کړی دی، غچې ما ډایوډ لګولی دي، خو دا ډایوډ زه دلته پچی لګوم. یو لاته تشکارم، لاته تارو منشي. نو چې دا غلط کنیکشن ته وکړي، ډایوډ څنګه پټاو کیږي، دا تجربه تکوم چې دا ډایوډ څنګه ولي کیږي پټاو سي. دا موږ بیټری بچ کړي، دې نمک چې تاسو تشکارم، دا کنیکشن کوم دیوال. دا سیلور دی کچې پشکاری، دا به موږ جمع سایډ ته ولګو. ا موږ شو ټیټو لګاو کنیکشن چې لوز نه وي. او دا بل بچی دا بل به موږ دلته ولګو. دا وګوره، و سپارک لچ نه کوي، ځکه چې دلته جمع دغه سایډ ته جینه. اوس موږ ډایوډ ولګاو پچې، اوس په دې الټا کنیکشن ورکو بیټری ته، بیا به دا ګورو چې دا ډایوډ څنګه پټاو کیږي.
ما به خپل کوشش دای زما چې د امپیر طرف ته ښکاره کړ چې چور امپیر اخلي چې موږ بیټری ته غلط کنیکشن ورولګو دا اوس ما صحیح ورولګول دا به شمازدار کار کوي دا وګوره دا شمازدار کار کوي او بیټری چارج کیږي بیټری چارج کیږي بیټری ته صدا 6.5 امپیر اخلي دا جام چې دا به منفی سایډ ته ورکو دا منفی ده او دا جام ده اچھا دې لاندې مې دا پلاس او کټر چې اصل دې پاره چې د میټر تاسو ته پچشکاری چې زمان چې د امپیر تاسو ته ښکار سي یا تم کېږي نه ځکه داسې اخیږي نه ځکه چې دا ډایوډ په ولي کېږي نو دې پاره مې دا غوکړه د پیړۍ مې سایډ تر وړه ولا او دا ور لګوم نو د امپیر ته ګورو او دا به بیا دا چې هغه چې دغه ډایوډ چې دا ډایوډ په خپل مخه ولي کېږي بسم الله الرحمن الرحیم ومو قتل نو دای پټاو کو دای دغه سیدا غلط کنیکشن چته ولګوي د ډایوډ دغه سکار کوي نو دا اول پټاو سی اوس دې بعد شکوم دا بیا بل ته شکوم سولر چې شکوم لګیدلې بیک سایډ ته نو بیا به هغه پټاو کړو دا سیفټی بارې دا چې سولر نسی خراب ته وګوره د ډایوډ چې د خپل منځ کې ډیسکنیکټ سو او امپیر چې د وره تاسو وکتل چورې زیات امپیر واخستل دا زیات ګرم ده دا تارې ګرم کړو او دا ډایوډ ته وګوره ډایوډ په لمن چې دا کاری تارونه مې خلاص کړل دي دا ګرم کړی دي معمولی قدر خو یې غنمخ چې دا چې دا وړه اوسه وولټې تش کاروم بیا چې دا وولټې چورې دي هغه 20 ولټ دی سولر ولټ باندې فرق درنه ځکه چې ډایوډ وړاو سو سولر سیل ته نقصان نه رسیږي او امپیر بیا ته وګوره امپیر دی هغه ان شاء الله هغه 6.34 مرسته کوم اوس مرز یې تیږي ځکه زیات امید لري چې دا ویډیو مو خوښ شلی تر بل ویډیو پورې جاته نه غواړم الله حافظ